څومره د پاتا خبرې چې دي هغه په صلاح مشورې باندې کیږي. دا یو سره په پنجاب کې د سیند کې د بلوچستان کې په نارو پښتونخوا کې زمونږ په مسلو باندې دومره نه دی پویا. د بده نیته نه یې خبره خو زمونږ په مسلو پویا نه دی. مونږ به په هر فورم هغوی سره دا کو چې مونږ تاسو به خبره کې کینو هغه د پاټا په مستقبل د پاټا په تیر شوي د پاټا په روان باندې به پویا کوو. انشاءالله داسې خلک نه دی خبره به مني. زه بیا ستاسو د ټولو زیاتو مشرانو زیاته شکریا ده کوم دا چې دا بار د ایجنسونو څومره خلک راغلي. زمونږ چیرمن صاحب خبره کړه امیر کرم خان هم را روان دی خو چېرته په لاره کې ورته ګاډی خراب شوې. نور ملګري نه ځي دا هغوی د راتګ کوشش کړی دی په لاره کې به وي. خو زه د هغوی ټولو زیاته شکریا ده کوم او انشاءالله د یوې ورځې خبرونه نه وګورئ دې باندې تاسو لږ کار وکړئ. تاسو یو ایکټو خپل وکیلانو سره خپله یو مشوره باندې راوړی او هغه به دا د انجینیر صاحب ناست دی هغه به په صبح کې هم د بل په شکل کې او د قومي نه چې زمونږ څومره پورې کېږي د هغه ځای نه په هغې باندې سره ملګري زه یو کړ بیا ستاسو ډېره زیاته شکریا ده کوم.